سلامونه محترمات ملګرو، الله دې وکړي چې ټول به روغ او جوړ یاست او ژوند به مو ښه روان وي. د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. ملګرو، یو درې څلور ملګرو یو رقم پوښتنه کړې ده او دغه پوښتنه مې نن راخیستې ده. غواړم چې د هغې په اړه تاسو ته یو څو خبرې وکړم. پوښتنه دا ده، څه ملګرو دا ویلي چې موږ وحي مکتب د څه وجوهاتو د وجې په نیمه کې پرېښی دی یا هم نه دی ویلی، موږ سره هغه اتستاسیون نشته دی، اوس وحي مکتب نه راکوي. آیا راتلونکي کې موږ که چیرې کاخت سجوغ دپاره دومان کوو او دوی موږ نه یو لیول ژبه غواړي، نو موږ اوس څه وکړو؟ وحي مکتب خو اوس موږ ته بیا نه راکوي، هغه موږ نه لاړو، مس شو. آیا بل ځای کې کورس ته تللی شو او که نه؟ ګورې ملګرو، دا ډېره مهمه او ښه پوښتنه. ډېر ملګري دغه مشکل لري. ټول اول خو کوم ملګري چې تر دا دمه یې وحي مکتب نه ویلی او دوی وحي مکتب دپاره یا دومان کوي، هغو دپاره زما دغه مشوره ده چې تاسو په هر قیمت کېږي وحي مکتب باید تاسو ووایئ، بلکل یې مس نه کوئ. کوشش وکړئ چې څومره زر کېږي د وحي مکتب ته لاړ شئ، مکمل ډول باندې ووایئ، امتحان یې ورکړئ او هغه اتستاسیون هغه سرټیفیکیټ یې واخلئ. اوس کوم ملګرو د کومو وجوهاتو د وجې دوی نه مکتبونه د وحي مکتب مې شوی دی، نه دی ویلی، اوس مکتب نه ورکوي، بلکل دوی کولی شي چې لاړ شي شخصي بل ځای کې یا په بل کورس کې شخصي هر څنګه دوی هلته ژبه زده کړي، ولې امتحان باید دوی رسمي امتحان ورکړي. هغه امتحان چې کوم پریپکچور دپاره قابل قبولي، قابل اعتباري، دلته رسمي امتحانونو سنټرې دي. هر ځای کې چې تاسو مکتب وایئ، هغه استاد نه پوښتنه وکړئ چې زه رسمي امتحان ورکول غواړم، تر څو تاسو رسمي سرټیفیکیټ ډیپلوم واخلئ. نو بلکل هغې امتحانونو مختلف فیسونه دي، اتیا نه والا 100 یورو پورې، دغومره به تاسو فیس ورکړئ، تاسو به رسمي امتحان ورکړئ. نو هغه به تاسو ته ستاسو چې کله امتحان تاسو ورکړئ، تاسو ته به خپل لیول هغه درکړي. څومره چې ستاسو ژبه وي، هغه امتحان هم چې څومره لیول باندې پاس کو، د هغې لیول سرټیفیکیټ به تاته درکړي. نو دغه سرټیفیکیټ چې کله تاسو رسمي امتحان ورکړئ، دا بیا پریپکچور هر ځای کې هغه قابل اعتبار دی، قابل قبول دی. نو تاسو ته زما دغه مشوره، تاسو د دې حل هم دا دی چې تاسو په هر ځای کې کورس وایئ. خدای وکړه چې تاسو په کور کې کورس وایئ، د یوټیوب چینل نه تاسو ژبه زده کوئ، د ملګرو نه زده کوئ، کور کې پریکټس وکړئ، ولې امتحان باید تاسو رسمي ورکړئ. مهمه خبره د امتحان ده. کوم سرټیفیکیټ چې تاسو له د امتحان نه بعد درکولی کېږي، هغه مهم دی، هغه قابل اعتبار دی، هغه قابل قبول دی. نو تاسو کوشش وکړئ هر ځای کې تاسو ژبه زده کوئ. که تاسو کوم کورس ته ځئ، ځان ته استاد نیسئ، په بل ځای کې هر ځای کې ژبه زده کوئ، که ملګري نه زده کوئ، د یوټیوب چینلونه زده کوئ، د فیسبوک نه زده کوئ، د کتابونو نه زده کوئ، کور کې د پریکټس نه زده کوئ، د هر ځای نه چې تاسو ژبه زده کوئ، دا مهمه نه ده. مهم شی هر کله چې تاسو امتحان ورکو، هغه امتحان پاس کېدو نه بعد چې کوم سرټیفیکیټ دی، هغه امتحان باید تاسو رسمي سنټرو ته لاړ شئ، تر څو تاسو رسمي او قابل قبول سرټیفیکیټ واخلئ. دغه مهمه خبره ده. هغه سرټیفیکیټ، هغه امتحان چې کوم هر امتحان، هر سنټر چې تاسو ځئ، تاسو ورته وایئ چې دغه سرټیفیکیټ، دغه امتحان چې کوم موږ هلته ورکوو، دا پریپکچور کې قابل اعتبار دی، قابل قبول دی او که نه. نو دغه خبره تاسو یاده ساتئ. ویډیو هم دومره وه. هر ملګری چې هر قسم پوښتنه لري، تاسو خپله پوښتنه، خپل کوېسچنز چې کوم دي، هغه تاسو په کمنټس برخه کې پرېښودلی شئ. انشاءالله په خپل وخت به زه ستاسو د پوښتنو ته خامخا جواب درکوم. په مخه.